خراغ لاس ملګرو اچټیمل ویډیوز ته د اچټیمل په دې ویډیو کې موږ پر ټیکس پرمټیک ټاګز باندې خبره کوو او د ټیکس پرمټیک ټاګز دویمه ویډیو ده زموږ سره په دې ویډیو کې موږ په سبسکرپټ سوپر سکرپټ بریک او نان بریکینګ سپیس باندې خبره کوو نو راځم ویس کوډ ته په تیرې ویډیو کې موږ په هیډینګز پیراګراف بولډ اټالیک انډرلاین او په سټریک ترو باندې خبره وکړه ملګرو مخکې لدی چې زه راشم او په سبسکرپټ سوپر سکرپټ بریک او نان بریک سپیس باندې خبره وکړم دا غوښنه مخکې دی ټیکس یو بل پراپرټی دا پنوم دی انلاین اول پاغه باندې خبره کو انلاین چې دی انلاین سلور ویلیوز اخلي رائټ لیفت سنټر او جسټیفای اوس تاسو کوم مثلا غواړی چې دالی کل چې دی د دې ماتا ورس کمپیوټر چې دی دا د ما سره اوس محل چې دی د لیفت طرف ته دی غواړم چې دا دی رائټ طرف ته ماته دی طرف ته راکی نو د دې لپاره راځم دلته او دلته زور توایم چې دا ماته تمات څه کوا राइट तरफ तरह का नो दल तौर टाइम च राइट तरह का डिफॉल्ट च दे डिफॉल्ट लेफ्ट तरफ त दे सही दा डिफॉल्ट च दे लेफ्ट तरफ त दे जदा संग रिफ्रेश कम दा राइट तरफ त जी वो जमा सर लेफ्ट तरफ तरह का और डिफॉल्ट च दे लेफ्ट तरफ त दे के तोस लेफ्ट वली के या उनली की डिफॉल्ट च दे लेफ्ट तरफ त दे उस के चीर तोस वाड़ी च दा दे दलता सेंटर तराशी जगवाड़म च दा दे मा त दलता सेंटर तराशी उस महल च दे दा जमा सरा राइट तरफ ते और डिफॉल्ट चे लेफ्ट तरफ ते भी जगवाड़म दादी राशि चीरता दे सेंटर ता दी राशि नो राजम धारा वाला सेंटर ता नो दाखी दा पर ता सुराशि अवदल तौर तौली कई सेंटर और राशि दा रिफ्रेश कई नो दाऊ गरिमा सारा सेंटर ता रह गए हम दारंगे दाऊ जमंग सरा राइट लेफ्ट और सेंटर कचीर ता सुगोरी चीरता लेफ्ट उली कई कव न ली कई नो दा ता सरा गोरे लेफ्ट में उली क लिफ्ट वो लिखे को न लिखे उसे लिफ्ट कफा का हम कमा यानी कि बिखी द अलाइन चे द टग बिखी लरी कमा कंट्रोल एस राशम गोरी हम आ गया खबर आदा नो अलाइन चे द द टेक्स यो प्रॉपर्टी द सही द नो दल तजवर तवाय मा चे द मात से कवा सेंटर तरा का नो कंट्रोल एस गोरम चे मात सेंटर तरा कई कना सही शू द मात सेंटर तरा गई بل مونږ ویلی چې الائن چې د سلور ویلی اخري رائټ لیفت سنټر او پات شو جسټیفای جسټیفای چې د مونږ د پرګراف د لپاره استفاده کو ګوري دلته د پرګراف چې د دې طرف نه صحیح دی خو منظم دی وګوري خو صحیح راغلی اما دې طرف نه غیر منظم دی دا ګور د پرګراف لګ دی خو راغلی دا دلته اند شوی دا باید دواړه چې لکه څنګه چې سٹارټ کې دلته کې څومره خسته په ترتیب سره راغلی دلته هم باید همداسې ترتیب سره راشي نو دې لپاره مونږ یوز کوو جسټیفای نو زه ورته وایم چې دا پرګراف ماته څه کا جسټیفای کا نو دلته راځم اور تویم چې دا پرګراف ما ته جسټیفای کا مثال تور ته جسټیفای او دا تاسو سیو کوي کنټرول اس ها نو ولی کور نه کوي ها دلتا کنټرول اس نو دا ګوري ملګرو ما سر دی طرف نه هم منظم شو او دې طرف ته هم ګورو څونه خسته منظم ښکاری دا ځکه مثلا تاسو سره لس دو لس لاینه وی یا مثلا شل دیرش لاینه وی نو هغه ډیر خسته منظم بیا تاسو سره معلومیږي دا سی مخ کې روز ته بیا نه او دلته پیراګراف چې دا ګوري دا ډیفالت چې دی لیفت طرف نه شروع شوی کته چیرته تاسو غواړي چې دا دی رائټ طرف نه شروع شي نو دلته تاسو ورته راشي او دې ځکه تاسو ورته ولیکي چې دا ماته رائټ طرف ته راکا کنټرول اس راشي او دا ریفرش کړئ دا ګوري زما سره رائټ طرف ته راکئ رائټ طرف ته راکوم مدل ته کې اوس غیر منظم دی او دې طرف ته رائټ طرف ته چي دی منظم ښکاری نو زبیر ته دا جسټیفای کوم نو جسټیفای وګوره دې طرف ته هم خسته منظم شو دواړه طرفونه ته منظم راغله خا دا زمونږ سره الاین چې سلور ویلی وی درلو دی رائټ لیفت سنټر او جسټیفای راځو اوس سبسکرپټ سوپر سکرپټ بریک او نان بریک سپیس ته ګوري دلته زدې زې کی ورته وایم پر زخپل نوم لیکم ما خپل نوم لیکم صحیح ده زوس غواړم کنټرول اس کورې ښا زمانوم چې ما ته بدلته پرینټ کیږي صحیح شو اوس زه غواړم چې دغه سیرا چې دی دا د لګ بره ما ته راکی ما ته دا لګ بره راکی نو د دې د پاره موږ څه یوز کوو د دې د پاره یوز کیږي زه ورته وایم چې دا ما ته سب او دلته کې کنټرول ایکس کنټرول وی او تاسو پیج ریفرش کړئ
डगुरी दे माता लांदी राक मवेली चिदा बायद माता बरा राखी नो दागे दा पारा सब न सुपर यूज की सही दा सुपर कंट्रोल एस नो दागुरी दे माता बरा राक उस मसलन दी उबू फॉर्मूला चिदा मलगरो दी उबू फॉर्मूला एच दो ओ दा सही दा कना एच दो ओ उस दल तक जदा पे रिफ्रेश कमा नो माता एच दो ओ दा सिरा कई बल्कि माता बाय दा दो चिदे लग लान दी बाय दरा की नो दागे दा पारा दल तराजम औ दल तवर तवाय मा चे सब او دل تهم دو تا مینس کی ولی کا دا سیو کئی اور راشی دا ریفریش کئی دا گوری دا ماتا راک خو دل تا ملگرو زغوانا ما اوس گوری سیدا سیراج ماتا بر راکی او دوی ماتا خکاتا راک زو زغوانا چی دا غا حکمت اللہ سیراج او دا ایش دو او تر مینس باید یعنی دا غا ایش دو او دی لان دی راشی که دا غی دا پارز سمر دل تا کود تراشم او دل تا کی انٹر گور سمر انٹر پریس کما او گوری ما دل تا کی دا بیل لائن کلی کلی دا بیل لائن کلی کلی دا سیو کو ما خو بیا هم که سمرم ریپریش کما دا لان دی لائن تا نرازی زو غوانم چی دا دی ما تا لان دی لائن کی راکی نو دا غی دا پارا منگ یوز کو بریک او بریک چی دے بی آر کنٹرول ایس راشی دا ریپریش کئی دا گوری لاندې لاین ته راک لاندې راکته شو لاین ته که چیرې تاسو غواړئ مثلا دوه لاین دې راکته شي تاسو ورته دوه پیری بیا رولې کئ نو دا ګوري دوه پیری راکته شو څومره چې تاسو غواړئ کولای شئ بلا ملګرو زرا زم دلته ګوري خان زه دلته لیکم ما خپل نوم لیک سیدا اوس زه غواړم چې دلته د حکمت الله او د سراج د دواړو ترمنځ دې سپیس وي د دوړو ترمن دي سوي سپیس دي ماترا کی کزه دل تراشم او زه سمر سپیس واخلم ګوري مدل ته سپیس واخست ام مدل ته کزه سمرم پیج ریفریش کما دل ته سپیس ناخلی غوړم دل ته سپیس واخلم نو د سپیس ته پاره مونږ سه یوز کو دل ته تاسو ورته ولي کای اند ان بی اس پی او سیمی کولون اوس تاسو دا سیو کای او راشه دا ریفریش کای دا ګوري لک سپیس واخست زه دا یو څلور پنځه پیری اخلم دا یو چې د ان ان بی اس پی چې دا یو سپیس اخلي صحیح ده نو زه یو دوه درې څلور مې وته واچول زه راځم نو څلور سپیس اخلي دا ګوري دومره لري شو نو څومره چې تاسو غواړئ کولای شئ نو ملګرو په دې ویډیو کې مونږه سبسکرایب سوپر سکرپ بریک او نان بریک سپیس باندې خبر وکړه او همدارنګه د ټیکس یو بل پراپرټي چې الاین و پاغه مهم خبر وکړه چې سلور ویلیو لري رائټ لیفت سنټر او جسټیفای